غټه ورلوډ کیږي په دې کښته کې څومره خلک لري ناسي غاړه در روانه ده په دا ګوره یو دویم قسم راټوپ کو درې څلور تیریش پنځه سفر باندې هغې دلته کښې پرون کاروایي کړې دي خو چې دیارلس کسان مونږ دلته کښې اجازت ورکړی دی تاسو وشمارلو یو کښې شپږ دېرش وو بلکې وی شو او هغه شپږ دېرشو کښې ماشومان څومره ډېر وو دا چې وګوره مونږ پکښې ماشومان یې نه شمارو چې هغې تر خو پنځوسو ته د خیره نږدې کېدو دا چې د کونډه علاقه ده